موږ او تاسې چې کله لمونځ پیلوو، هر لمونځ چې نفل که فرض او که سنتي، لمونځ په تکبیر باندې لمونځ ته موږ داخلیږو. کله چې موږ او تاسې الله اکبر ووایو، غوږونو ته مو لاس وروړ، موږ او تاسې لمونځ کې داخل شو. په دې وخت کې موږ او تاسې ته لازمي ده چې د دنیا جنجالونه، ستونزې، ټول هغه مشکلات، تشویشونه چې لرو ټول باید پرېږدو. مونږ چې کله وایو الله اکبر، څه معنا؟ الله پاک لوی دی، یعنی تر هر څه الله پاک لوی دی، او زه عاجز بنده الله پاک ته درېدلی یم، زارۍ ورته کوم، دعاګانې کوم چې الله پاک زما په ژوند کې بدلون راولي. الله اکبر یعنی الله پاک له هر څه لوی دی. په دې سره زه لمونځ ته داخل شوم. په پیل کې مخکې لیدې چې هر څه وایو، مونږ او تاسو وایو چې سبحانک اللهم وبحمدک وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك. سبحانك اللهم یعنی پاکی ده ای رب تعالی را. څنګه پاکی ده ای رب تعالی را، ته سپېڅلی، ته پاکې. سبحانك اللهم پاکی ده لوی رب تعالی را. وبحمدک او ته د صفت لایقی، یعنی هر نیک صفت چې ده، اسماء الحسنا چې دي، نیک صفتونه چې دي، دا ټول ستا دی، ته یې لایق. بل څوک په دې دنیا کې دومره د صفاتو لایق نه دی لکه جبار، قهار او کریم او رحیم او غفور، او د ټول صفاتونه تا ته ځانګړي دي، یوازې ستا دي. بل داسې څوک نشته دی چې د دې صفاتو لایق، ته یوازې د دې صفاتو لایق. وتبارک اسمک او برکتی دی نوم ستا، دا ستا نوم کې برکت دی. زه چې ستا نوم کله اخلم، ذکر د عبادت دی، زړه ته مې پې سکون راځي، په مال کې مې برکت پیدا کېږي، په ژوند کې مې برکت پیدا کېږي، په حال او عیال کې مې برکت پیدا کېږي. ته ستا نوم برکت دی، د برکته ډک دی. زه چې کله ستا نوم اخلم عبادت کوم، او ستا په عبادت باندې زما ژوند کې، مال کې، اولاد کې او هر څه کې برکت راځي. وتعالی جدک او ستا شان ډېر زیات لوی دی، یعنی داسې بل لوی شان والا څوک نشته، یوازې ته یې. ولا اله غیرک او نشته د عبادت وړ بل څوک پرته له تا نه، یوازې ته یې چې د عبادت وړي، بل څوک نشته دی. وروسته دی نه چې موږ او تاسې سبحانک اللهم خلاص کو، ورپسې باید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ووایو. اعوذ بالله یعنی زه پناه وړم الله پاک ته، په الله تعالی باندې پناه وړم، یعنی الله پاک ته د الله پاک مرسته غواړم. د څه په مقابل کې؟ من الشیطان الرجیم، له شیطان راټلی شوي نه، هغه شیطان چې زما او ستا په خاطر، زما او ستا د نیکه په خاطر، آدم علیه السلام په خاطر باندې له الله پاک له خپل درباره، له درګاه نه وشړ. ځکه چې د الله پاک حکم یې ونه منو. زما او ستا نیکه آدم علیه السلام ته د سجده ونه کړله، همدې خاطر باندې الله پاک وشړو. اعوذ بالله د هر کار په پیل کې چې تاسو کله الله پاک ته پناه وړئ له شیطانه، هغه کار به مو سپېڅلی او ډېر آرام وي. کله چې تاسې لمونځ کوئ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وایي، له هر څه نه به مو ذهن راټولیږي او په لمانځه باندې به مو تمرکز ډېرېږي، په لمانځه کې به مو وسوسه نه وي، په لمانځه کې به مو دنیایي تشویشونه نه وي، خاص په حضور قلب باندې به الله پاک ته تاسو عبادت او لمونځ کوئ. اعوذ بالله پناه وړم الله پاک ته من الشیطان الرجیم، له شیطان راټلی شوي نه. بسم الله الرحمن الرحیم، بسم الله شروع کوم په نامه د الله. چې کله مې د الله په نوم شروع وکړه نو بیا څه دی، زما لمونځ خشوع خضوع حتما باید پکې، خو باید پوه شم چې څه وایم. بسم الله الرحمن الرحیم، شروع کوم په نامه د الله الرحمن چې عام ډول باندې په ټولو انسانانو باندې مهربان دی، الرحیم چې په ټولو مسلمانانو باندې په خاص ډول باندې په مسلمانانو باندې مهربان او رحیم دی. اعوذ بالله و بسم الله وروسته موږ او تاسې مکلف یو چې په لمانځه کې الحمدلله ووایو، سورة فاتحه ووایو. ځکه چې کله موږ په لمانځه کې سورة فاتحه ونه وایو، حدیث شریف کې راځي چې لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب، لمونځ نه دی د چا
نه قبلیږي لمونځ نه د حساب هغه څوک چې سورت فاتحه ونه لولي. سورت فاتحه کې موږ او تاسې په پیل کې وایو چې الحمدلله رب العالمین. الحمد ټول ستاینې خاص الله لره دي. رب العالمین چې پالونکی، روزي ورکوونکی، ساتونکی، تنظیمونکی د ټولو عالمیانو دی، تقدیر ټاکونکی او بالاخره د ټول عالم پالونکی دی. الرحمن چې په عام ډول باندې مهربان دی. الرحیم په خاص ډول باندې یعنی په حیواناتو، په نباتاتو، په کافر، په مسلمان، په ټولو باندې مهربان دی. الرحیم په خاص ډول باندې مهربان دی، له حده زیات مهربان دی. مالک یوم الدین پالونکی د ورځې د جزا دی. دلته اوس خبره راځي چې مونږ الله پاک ته اوس راز و نیاز شروع کوو. ایاکا ای ربه خاص ستا، نعبدو مونږ عبادت کو. ایاکا یعنی له هر څه نه مونږ بې پروا شو، خاص ستا عبادت کو. و ایاکا او خاص ستا یعنی یوازې ستا. نستعین مرسته غواړو، یوازې ستا عبادت کو. ایاکا نعبدو خاص ستا عبادت کو. و ایاکا نستعین او خاص لتانه مرسته غواړو. کله چې موږ مرسته غواړو د مرسته په څه دپاره غواړو؟ اهدنا الصراط المستقیم. اهدنا موږ ته هدایت وکړه. ای لویه ربه موږ ته لار وښایه. اهدنا موږ ته هدایت وکړه. الصراط المستقیم د لارې نیغې. کومه لار ده؟ هغه لار چې د اسلام لار ده، هغه لار چې مستقیمه ده، نیغه ده، د دینداری لار ده، د الله پاک لار ده، کږوالی پکې نشته دی، نیغه لار ده. صراط الذین لار د هغو کسانو. کومه لار مستقیمه لاره کومه ده؟ د هغو کسانو لار ده. صراط الذین د هغو کسانو لار ده انعمت علیهم چې تا پې انعام کړی دی، تا په هغو باندې نعمتونه ورولي دي چې د اسلام نعمت دی، ښه ژوند دی، سکون دی، آرامش دی او دا نور ټول شیونه پکې راځي. دا نیغه لار ده. غیر المغضوب نه لار د هغو کسانو چې تا پرې غضب کړی دی، هغه چې تا پرې قهر و غضب کړی چې بني اسرائیل دي، نور هغه مسیحیان دي، نور هغه خلک دي چې ستا له لارې بېلارې شوي دي او تا پرې غضبونه کړي دي. ولا الضالین او نه لار د هغو کسانو چې تا په هغوی ګمراه کړي دي یا بېلارې کړي دي. کله چې مونږ او تاسې دغه الحمدلله ووایو په آخر کې لازمي ده چې آمین ووایو. یعنې څه معنی؟ چې ای ربه زموږ دعا قبوله کړه. کله چې مو الحمدلله خلاص که او تاسې لازمي ده په موږ او تاسې باندې چې د قرآن کریم څو لنډ آیتونه چې موږ او تاسو ته زده دي هغه ووایو. مثلا قل هو الله احد، قل اعوذ برب الناس، قل اعوذ برب الفلق یا نور سورتونه. که چاته قرآن نور زده ټول هره برخه د قرآن راخلی څو آیته، حداقل باید یو اوږد آیت یا 3 کوچني آیتونه د الحمدلله وروسته ووایو. دا لازمي واجب ده. زما وړاندیز به دا وي چې تاسې د قرآن کریم وروستي 10 آیتونه حفظ کړئ. که ډېر نشئ کولی حداقل 10 سورتونه باید حفظ کړئ، خو له معنا سره. که غواړئ د قرآن کریم د سورتونو د وروستۍ پارې یا د وروستۍ سپارې د سورتونو معنا او ژباړه زده کړئ. موږ مخکې دغه ترجمه کړې ده، زما په یوټیوب چینل کې شته دی، فیسبوک باندې هم خپره شوې وه. فیسبوک کې به درته لټول سخت دي. په یوټیوب باندې پلیلیست ته تللی شئ، هلته د قرآن کریم پښتو ژباړه ده چې موږ په تېره روژه کې هغه برنامه ثبت کړې وه. هلته تاسې کولی شئ دغه د قرآن کریم وروستي 10 آیتونه د هغې ژباړه هلته وګورئ. دلته ما د نمونې په شکل قل هو الله احد یا سورت اخلاص راخیستی دی. قل هو الله احد چې موږ او تاسې ډېر خلک هم دا قل هو الله احد په لمانځه کې وایي. قل ووایه هو الله احد، الله پاک یو دی. الله الصمد، الله پاک بې نیازه دی، هیڅ چا پروا نه لري.
او نه له چا تمه لري. لم یلد نه څوک ورڅخه زیږېدلی دی، ولم یولد او نه دی له چا زیږېدلی دی. نه له الله پاک نه څوک زیږېدلي او نه الله پاک څوک زیږولی دي. ولم یکن له کفوا احد او هیڅ څوک د الله پاک سیال او شریک او کفو یا سیال نه دی. کله چې موږ تاسې صورت خلاص کو مستقیم ځو رکوع ته. په رکوع کې موږ تاسې 3 وارې سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم وایو. زه چې کله دا کلمات ادا کوم په دې معنی چې چیرې تاسې دغه تلفظ نه یې زده، د تلفظ یې ځان سره زده کوئ. سبحان ربی العظیم. سبحان پاک او سپېڅلی دی، ربی رب زما، العظیم چې ډیر ستر دی، ډیر لوی دی، شان شوکت دی، قدرت دی، هر څه لوی دی. سبحان پاکی ده، پاک او سپېڅلی دی، ربی رب زما او ستا رب چې کله ته لمونځ کوې ربی العظیم زما او ستا رب ډیر سپېڅلی پاک او لوی دی. کله چې 3 وارې موږ دا ووایو سمع الله لمن حمده، الله د ستایونکي خبره اوري. یعنی کله چې ته د الله پاک دغه ستاینه کې چې سبحان ربی العظیم، کله چې ته خپله رکوع نه ودرېدې بیرته همدا وایي چې سمع الله لمن حمده، واورېد الله پاک د ستایونکي خبره، یا سمع واورېد الله پاک، سمع الله واورېد الله پاک لمن د هغه چا حمده چې ستاینه یې وکړه د الله پاک. ورپسې ربنا ای رب زموږ، ولک الحمد یا لک الحمد تا لره یوازې تا لره دي تعریفونه، حمد، ثنا او ستاینې. ربنا ای رب زموږه، ولک او ستا دپاره دي، ستا دي، الحمد ټول هغه ثنا او صفات او ستاینې چې دي. دې پسې مستقیم ځو سجدې ته. په سجده کې موږ وایو چې سبحان ربی الاعلی، پاک او سپېڅلی دی رب زما چې ډیر لوړ دی. سبحان پاکی ده، ربی رب زما لره، الاعلی چې ډیر لوړ شان او شوکت لري. دې نه وروسته موږ او تاسې ځو قعدې کې. یعنې کله چې مو سجده وکړه بیرته کېناستو. سجده 3 ځله په سجدې کې مو دا تکرار کړو چې سبحان ربی الاعلی پاکی ده زما رب لره. راځو کینو په اتحیاتو باندې. مثلا دا خو هر رکعت کې تکراری کیږي. اوس راځو مونږه دا اتحیاتو کې کله چې مثلا 2مه قاعده کې اوله قاعده کې اتحیات تر نیمه وایو، تر اشهد ان لا اله الا الله خلاص شو، اللهم صل نه وایو جګیږو. بل آخري قاعده کې موږ تاسې آخري قاعده لولو چې دواړه تکراریږي. هغه څه چې ډېر تکرار شوي هغې نه مخنیوی کړی دی د دې په خاطر چې پروګرام ډېر اوږد نه شي. التحیاتو بیا ټول تعریفونه او ټول عبادتونه او ټول هغه څه چې ما په دې لمانځه کې وکړ یا زه یې کومه لله خاص الله لره دي. والصلاة او عبادتونه زما، المنځ زما، والطیبات او دغه نیک کارونه چې زه کوم، نیک خبرې چې زه کومه او څه شی چې نیک دي دا ټول د چا دپاره دي؟ الله پاک دپاره دي. التحیات ټول تعریفونه لله الله پاک لره دي. والصلاة او عبادتونه، والطیبات او پاک خبرې بیا چا دپاره دي؟ الله پاک دپاره دي. السلام علیک، سلام دی وي پر تا باندې، ایها النبی ای د الله پاک نبی. السلام سلامتی دی وي په تا باندې، ایها النبی ای د الله پاک نبی. ورحمت الله او پر تا باندې دی وي د الله رحمت، وبرکاته او برکتونه د الله پاک په تا دی. السلام علینا او سلامتی دی وي په موږ باندې. یعنی بهترینه دعا هغه ده چې په درود شریف پیل شي د الله پاک په ستاینه، بیا درود شریف، بیا ځان ته دعا وکړي، بیا ټولو مسلمانانو ته دعا وکړي. چې ټولو مسلمانانو ته دعا وکړه هغه ستا په حق کې هغه دعا قبلیږي. یعنې لمانځه تحیات کې قاعده کې دا ټول تکراریږي، دغه د دعا اصول پکې ټول مراعات کېږي. ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته درود پې وایي، په ځان باندې سلامتی وایي او په ټولو د الله تعالی په ټولو نیکانو بندګانو باندې
ته درود او سلامتی وای. السلام علینا، سلامتی دی وی په مونږ باندې، وعلى عباد الله، او د الله تعالی په بندگانو باندې، ټولو بندگانو باندې، الصالحین چې نیکان دي. اشهدو، شاهدی ورکوم زه، الله اله، چې نشته بل هیڅ د عبادت وړ معبود یا معبود الا الله، مگر یو الله پاک دی. د عبادت وړ دی یو الله پاک، بل څوک نشته دی. و اشهد ان، او زه شاهدی ورکوم، موږ تاسې هر ورځ د دې کلمې په ویلو باندې خپل ایمان تازه کوو. هر ورځ 15 وخته په هر رکعت کې یو ځل، په هر څو رکعتونو کې 2 وارې قاعده کې یا 2 رکعتي لمونځونو کې یو وارې، په 4 رکعتي کې 2 وارې کینو او همدا وایو اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده ورسوله. و اشهد، او شاهدی ورکوم، ان محمدا، چې بشکه پرته له شکه محمد صلی الله علیه وسلم عبده، د الله پاک بنده دی، ورسوله، او د الله پاک پیغمبر، رسول او استازی دی. ورپسې درود شریف. اللهم صل علی محمد، یا الله رحمت نازل کړه، درود نازل کړه علی محمد، په محمد صلی الله علیه وسلم باندې، په خپل خوږ او محبوب پیغمبر باندې، وعلى آل محمد، او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کورنۍ او آل باندې. کما لکه څرنګه چې صلیت، تا نازل کړي دي دغه برکتونه او دغه درود او دغه ټول رحمتونه علی ابراهیم، په ابراهیم علیه السلام باندې، وعلى آل ابراهیم، او د ابراهیم علیه السلام په کورنۍ او آل باندې، اولادونو باندې. انک، بشک ته چې ای ربه، حمید مجید، ستایل شوی او تمجید شوی یا لوی. اللهم بارک علی محمد، یا الله برکت نازل کړه پر محمد صلی الله علیه وسلم باندې، وعلى آل محمد، او د محمد صلی الله علیه وسلم په آل او اولاد باندې، دغه په کورنۍ او نورو یارانو باندې. کما بارکت، لکه څنګه چې تا برکت نازل کړی وو علی ابراهیم، په ابراهیم علیه السلام باندې، وعلى آل ابراهیم، او په آل د ابراهیم علیه السلام باندې. انک حمید مجید، بشک ته چې ستایل شوی او لوی. اوس نو راځو آخري دعا ته، بهترینه دعا. اللهم ربنا، ای رب زموږ، آتنا راکړه موږ ته په فی الدنیا، په دنیا کې، حسنه نیکی، ښه ژوند، وفي الآخرة، او راکړه په آخرت کې موږ ته حسنه نیکی. یعنی د مسلمان ځانګړنه دا ده د مؤمن چې دواړه غواړي، هم دنیا غواړي هم آخرت غواړي، خو کافر یوازې دنیا غواړي آخرت نه غواړي، بیا په دوی ته په آخرت کې هیڅ برخه نشته ده. وقنا عذاب النار، او وقنا، او وساته موږ عذاب النار، اور د دوزخ نه. کله چې دا مونږ خلاص کو، السلام علیکم ورحمت الله، سلامتی او د الله رحمت دی وي پر تاسو. السلام علیکم ورحمت الله. تو طرف ته سلام ګرځو، زموږ ستاسې لمونځ خلاص شو. انشاءالله دا زده کړئ، تاسې به هره ورځ لمونځه خوند اخلئ. کله چې لمانځه نه فارغېږئ، د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه طریقه دا وه چې یو وارې به الله اکبر وایه، بیا به 3 وارې استغفر الله استغفر الله استغفر الله وایه. کله چې بیا دا خلاص کو، بیا به ویل چې اللهم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام، دا به وایه. بیا به فرض لمانځه پسې وروسته که څوک یو وارې، هر فرض لمانځه وروسته یو وارې آیت الکرسي حتما وایه. حدیث شریف کې راځي چې کله فرض لمانځه نه وروسته تاسې آیت الکرسي وایي، که د بل لمانځه پورې تاسې له دې دنیا رحلت کوئ، وفات کېږئ یا مؤجل راځي، مستقیم به جنت ته ځئ. استغفر الله څه معنی؟ زه د الله نه بخښنه غواړم. استغفر الله، الله نه بخښنه غواړم. استغفر الله، الله نه بخښنه غواړم. الله اکبر، الله پاک لوی دی. یو ځل بیا وایو اللهم انت السلام، ای الله ته سلامت یې، سلامت ستا نوم دی، ستا نوم سلام دی. تا ته چې چا پناه دروړه هغه سلامتی ترلاسه کوي. ومنک السلام، او سلامتی ستا له اړخه ده، ستا له طرفه سلامتی ده. که مونږ سلامتی ترلاسه کوو، هر څه چې هغه ستا له لورې مونږ ته راځي. تبارکته،
ته د برکت څښتن یې. یا ذا الجلال والاکرام، ای د لوی عزت او وقار څښتنه.